موږ پوهیږو چې زاویه هغه وخت راجوړیږي کله چې دوه شعاګانې یو بل سره یوه نقطه شریکه کړي یا دغه د پیل نقطه شریکه کړي. نو که چیرې موږ سره داسې یوه شعا وي او دلته موږ سره یوه بله شعا وي داسې او دا دواړه په دغه نقطه کې یو دغه نقطه د دوی دواړو شریکه وي نو دغه شکل چې رامنځته کیږي دې ته موږ زاویه وایو او دغه نقطه دې ته موږ د زاویې راس وایو. موږ همدارنګه پوهیږو چې دغه زاویې ټولې یو بل سره یو شان نه وي. که چیرې دلته موږ سره یو بله شعا وي او دې سره داسې یوه شعا یو بله زاویه جوړه کړي دا یې شریکه نقطه شوه د راس. نو که چیرې موږ دا شکل ته وګورو دا زاویه نظر دې ته دا څنګه ډېره پراخه ده او دا زاویه نظر دې ته لږه پراخه ده. اوس دې په ځای چې موږ وایو چې دا لږه پراخه ده او ډېره پراخه ده موږ داسې موږ غواړو چې دغه زاویې پراخوالی اندازه کړو یا دغه زاویه اندازه کړو. او د زاویو د اندازه کولو لپاره دوه طریقې دي چې هغه ډېرې پکارېږي. یوه طریقه چې ده په هغې کې د زاویې د اندازه کولو واحد څه شی دی درجه ده او بله چې ده کله چې وروسته موږ وړاندې ریاضي وایو او په ځانګړې توګه چې کله مثلثات ته رسیږو لیسې په صنفونو کې نو موږ رادیان سره بلدیږو. اوس راځو درجې ته. درجې دود چې دی دا له دایرې څخه پیل شوی دی. نو راځو موږ دایره اول رسمو دلته. نو دلته موږ دا دایره رسمه کړه او د درجې دود دا دی. دود چې کله موږ یو مانا ده چې هغه کار چې هر څوک کې کوي که نه. نو د درجې دود دا دی چې موږ په یوه دایره کې 360 درجې لرو. نو زه راځمه دا لږ څه روښانه کړمه. که چیرې دا موږ وایو چې د دایرې مرکز یا د منځ ټکی دی او دې ځنه داسې یوه شوا داسې تېره شي داسې فرض کړو چې موږ دغه چې دا د زاویې د پیل هغه یوه شوا ده او که چیرې اوس موږ دې ځنه دا شوا یو بله شوه داسې راشي داسې دورانو کې دې ځای پورې. نو دغه ټول دوران یو دور چې دی دغه موږ وایو چې دا دوران څو دی 360 درجې دی. او د ښودلو لیکلو او د لیکلو په طریقه یې دا ده چې دلته موږ یوه کوچنۍ دایره ورسره جوړو چې کومه د درجې معنا ورکړي. نو دا موږ ته 360 درجې راښیي. نو اوس به تاسو وایئ چې ښه دا 360 له کومه شول. نو په دې اړه دقیق داسې معلومات نشته چې دا له کومه شوي دي خو داسې تاریخ کې داسې څه نښې او اشارې شته دی چې دا کیدای شي د ځمکې د دوران څخه لاسته راغلی چې د لمر ګرد چاپېره یې ترسره کوي. موږ او تاسې خو پوهیږو چې ځمکه په 315 ورځو کې 315 ورځو کې د لمر څخه ګرد چاپېره یو ځل تاویږي. نو کیدای شي ستور پیژندونکو پخوا وختو کې داسې ویلي چې یاره دغه د 360 چې دی دا شاوخوا 315 دا شاوخوا 360 سره نږدې دی. نو 315 په ځای 360 راخستې دي. او ډېرې د کلونو لپاره کومې چې دا جنتر یعنې دي لکه فارسي جنتري شوه او چینایي جنتري شوه په هغې کې دغه کال چې دی 360 ورځ دی. نو 360 نظر 315 ته یو پاکه عدد دی یا پاکه شمېره ده یا په بل اصطلاح موږ ویلی شو چې دغه 360 ډېر ضربي اجزاوې لري یا په ډېرو عددونو باندې د ویش وړتیا لري. خو په هر صورت هر څه چې دی موږ ته تاریخ نه همدا دود راپاتې دی چې یوه دایره 360 درجې ده. اوس دې لپاره چې موږ دې کې یوه زاویه اندازه کړو نو موږ وپوهیږو چې دغه د زاویې یوه شوه خو دا یو شوه چې کوم په صفر باندې داسې پرته ده. نو بله شوه یې کیدای شي د مثال په ډول که بله شوه یې راشي داسې تیره شي نو دغه نقطه او دا نقطه د دې ترمنځ چې کومه د دایرې دغه د محیط کومه برخه ده دا یوه برخه دا چې کومه د دغه دوو شواګانو په واسطه قطع شوې ده دا چې د دایرې څومه برخه وي نو دغه د دې مقابل کې چې کومه زاویه ده دا به د دغه 360 هماغومره برخه وي. نو د مثال په ډول که چیرې دغه قوس دغه د دایرې یو پر شپږمه برخه یو پر شپږمه د دایرې د محیط وي یو پر شپږمه د دایرې د محیط وي نو دغه زاویه چې د دې مقابل کې ده دا به هم د 360 یو پر شپږمه برخه وي. نو د دې پراخوالی به څو شي 60 درجې. دا 60 درجې د دې یو پر شپږمه برخه ده. راځو یو بل مثال کارو. دا ځلې موږ دلته یوه دایره رسمه کړه. اوس که چیرې موږ له دې دایرې څخه د دې مرکز څخه یوه شوه داسې تېره کړو
ګوی چې دا موږ د پیل شوا ده او بل شوا په دې باندې داسې نیغه ودرېږي او داسې پورته لاړه شي داسې. نو دلته چې کم قوس جوړیږي د دوو شواګانو په واسطه چې کم دا قوس پرې کیږي دغه قوس به د دې ټولې دایرې یو پر څلورمه برخه وي، یو پر څلور د دایرې د محیط شي. دا چې دایرې د محیط یو پر څلور شو دغه زاویه چې دلته جوړیږي دا به د 360 یو پر څلور برخه وي. نو 360 چې په څلور وویشل شي دا جوړیږي څومره؟ 90 درجې. او موږ ویل چې دا شوا په دې شوا باندې عمود ده، نو چې کله یو بل باندې عمود وي دلته موږ سره کومه زاویه جوړیږي؟ قائمه زاویه. دلته موږ داسې قائمه زاویه جوړو. راځو اوس یو بل مثال کارو دې کې، او دلته لږ ځای جوړو چې دوه مثالونه پکې نور وکولی شو کار کو. نو دا ځل راغلو دلته مو دایره جوړه کړه. اوس دایرې د مرکز نه دغه د مرکز نقطه ده، دې ځای نه موږ راخلو یوه شوا تیرو داسې. دا زموږ اولنۍ شوا شوه. اوس دې شوا سره یو بله شوا دلته موږ رسموو. دې کې به بله شوا دا ځلې داسې تیریږي، او دلته دا شوا د دې سره داسې یوه زاویه جوړیږي. نو اوس به تاسو ته یومه چې ویډیو ودرئ او معلوم کړئ چې دغه شوا به څومره وي. نو موږ پوهیږو چې دغه دواړو شواګانو په واسطه چې کوم قوس قد پرې کیږي دغه قوس دا د دې ټولې دایرې څومره برخه ده؟ دا د دې ټولې دایرې نیمه برخه ده، یو پر دوه برخه ده. نو دغه زاویه به هم د 360 نیمه یا یو پر دوه برخه وي. نو دا به شي 180 درجې. او دلته ګورو چې دغه دواړه شواګانې دغه شریکه نقطه لري، او دواړه د یو خط په مخ پراته دي، او یو مستقیم خط جوړوي. راځو یو بله دایره دلته رسمو. نو دلته مونږ بله دایره رسم کړه. اوس راځو دې د مرکز نه یوه شوا مونږ دې خواته داسې تیرو. دا اوله شوا شوه. بله شوا مونږ وایو چې بله شوا تیریږي له دې ځای نه داسې. نو اوس مونږ راځو دغه زاوی ګورو. دلته مونږ ګورو دوه زاوی دي. اصل کې د هر یو شکل کې دوه زاوی جوړیږي. یوه زاویه دا ده کومه چې مونږه لکه دې شکل ته که وګورو دا 90 درجې زاویه ده، خو دلته زمونږ دې زاویې سره کار دی داسې دې ځای نه تر دې ځای پورې. نو زمونږ به مونږ وایو چې دغه ځای نه تر دې ځای پورې چې دا کوم قوس چې پرې شوی دی هغه زمونږ دا قوس په کار دی، ځکه دې زاویې سره همدا قوس مقابل کې دی. نو دغه قوس دې سر نه تر داسې دې سره پورې دا ټول د دې دایرې د محیط درې پر څلورمه برخه ده، درې پر څلور برخې. نو دغه زاویه به هم د 360 درې پر څلور برخې وي. نو یوه یو پر څلور برخه یې څو وه؟ 90 درجې وه. نو درې پر څلور به څو وي؟ 270 درجې. 270 درجې.